یا به مې زړه چاودې غریبي وجني یا خو به مې خپله خاموشي وجني زار دې د شلېدلې لوپټۍ شمه مورې ما به خپله بېوسي وجني زه چې کډه ونغاړو له دې ښاره دلته خو سړي لګیا سړي وجني او خیاله زه د داسې چا په منځ کې یم دوی زما د کور اور په پوکې وجني هر سخت را سره ویښ در نیمې شپې وي ستا یادونه خو به هم زری زری وي د ښادۍ زیری د یو لوري رانغې هره ورځ یې زموږ چم کې جنازې وي او نه نه سیبه د شرابو عادي نیمه پښتانه یو په شملو هم سترګې سرې وي خدای دې خیر کړي ډېر بدرنګ خوب مې لیدلی ته وې ما سره په جنګ خوب مې لیدلی ما د خپل زړګي ګیلې درته کولې راوښلې د وزنګ خوب مې لیدلی لا تر اوسه یې خوشبو محسوسوم ستا د غاړې د لونګ خوب مې لیدلی ملا جانه چې د دې تعبیر به څه وي موږ روانو څنګ په څنګ خوب مې لیدلی او انور خیال پکې د مینې سوال کولو ستا کوڅه وه زه ملنګ خوب مې لیدلی واه دومره بلا خلکو کې تنها ملګری شته په تاسو کې زما غوندې تباه ملګری شته او زه ستاسو پیروکار یم خو دقه جواب راکوي چې ستاسو قافله کې د بابا ملګری شته داسې ځمه لکه سپي راپسې شوي ارمانونه لیوني راپسې شوي څومره زر مې سر د لاندې راغوزار کې دا مې خپل دي که پردي راپسې شوي او ما د امن نوم په جار باندې اغستی ما به وژني څو سړي راپسې شوي چې بوډا شومه له کوره مې وباسي لنډه دا چې خپل بچي راپسې شوي یو څو سړي به مې خوري اورې که نه بل غریبي به مې خوري اورې که نه ما پې ځان وریجو خو سر ته نه شوه مسافري به مې خوري اورې که نه زما سره ګرځي زما یاران دي هم دقه سپي به مې خوري اورې که نه اورې که نه مړه د خپلې زندګۍ را تازار کړی دی مونږ مینه نه ده کړې مونږه کاروبار کړی دی مونږ که خاندلي دي هغه هم ګوټ کې پټ په پټه او مونږه جړا کړې ده ویر مو په ناتار کړی دی اوس نه رغېږمه نه مړېږمه کړېږمه سي اوس نه رغېږمه نه مړېږمه کړېږمه سي کلي کې وګرځئ چې چا راته ازار کړی دی